شعر دی چې ما هم یاران لرل ځواني مې وه مستي مې وخو ما هم یاران لرل ځواني مې وه مستي مې وخو غربت و ځکه مې سیالۍ ته غاړه نه یې بیا پردی وطنو چې غرمو به مې ملا وسېزله پردی وطنو چې غرمو به مې ملا وسېزله ما به د کلي د چنار نامه په خوله واخیسته د مینې راز مې پټ ساته خو اخر پاتې نه شو د مینې راز مې پټ ساته خو اخر پاتې نه شو په زنکدن کې مې د یار نامه په خوله واخیسته. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشال ټي وي قدرمنو کتونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. هیله ده چې د صحت جامه به مو په تن وي. د مشال ټي وي په ملغلرې پروګرام کې د یوې نوې ملغلرې سره زه یم ستاسو ورور حمیدالرحمن همدرد. مینوالو، نن د سره د یو داسې ملغلرې پیژندګلو کول غواړم چا چې په سوات دیولی کلي کې سترګې غړولي دي او د یوسفزۍ پښتو ادبي ټولنې سره د تېرو 10 کلونو نه خپلې ادبي هلې ځلې کوي. ښاغلی سجاد علي سجاد صاحب راسره نن د مشال ټي وي په ملغلرې پروګرام کې تشریف فرما دی. خوندور او په زړه پورې کلامونه به ترې اورو. سجاد علي سجاد صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې تود هرکلی کوم. ډېره زیاته مننه کوم همدرد صاحب، ستاسو مننه کوم د مشال ټي وي ډېره زیاته مننه کوم موږ له د وخت راکولو زموږ د کلامونو د غوښتنو کولو ډېره زیاته مننه. سجاد علي سجاد صاحب د وخت راکولو مو نړۍ مننه. غواړم چې زموږ د مشال ټي وي مینوالو سره څه کلام وغیره شریک کړئ. ډېره زیاته مننه. غزل به د مشال ټي وي د مینوالو سره شریک کړم. ارشاد. غزل مطلع عرض ده چې ما ستا د خوا نه جدایۍ ته غاړه نه ایښوده. ما ستا د خوا نه جدایۍ ته غاړه نه ایښوده، خو وخت مو یو ځای زندګۍ ته غاړه نه ایښوده. ډېره مننه. شعر دی چې ما هم یاران لرل ځواني مې وه مستي مې وخو ما هم یاران لرل ځواني مې وه مستي مې وخو غربت و ځکه مې سیالۍ ته غاړه نه ایښوده. بیا ما هم یاران لرل ځواني مې وه مستي مې وخو غربت و ځکه مې سیالۍ ته غاړه نه ایښوده. په دې غرض چې مو کاروان ځای ته سالم ورسي چا د کاروان څوکیدارۍ ته غاړه نه ایښوده. ډېره مننه. د امن چغې مې وهلې خو یوازې ومه چا مې په دې لړ کې یارۍ ته غاړه نه ایښوده. ما په هر حال کې ستا د ښکلې ځوانۍ خیال ساتلی ما د ارمان تابعدارۍ ته غاړه نه ایښوده. ډېره مننه. نن مې یارانو ستا په سر باندې ګریوان ونیو پرون یې ما له ګواهۍ ته غاړه نه ایښوده. ستا بېوسۍ او ستا غربت ته یې کتلی نه شو ګینې سجاد مسافرۍ ته غاړه نه ایښوده. ډېر خوندور. هیله ده چې مینوالو به د ډېر زیات خوندونه اخیستي وي. همدې سره که زموږ د مینوالو سره یو څو شعرونه یو کلام بل شریک کړي نو ډېره مننه. یو غزل دی چې اورم که هر څو د آلاتو په دنیا ترنم هیر به مې نشي ستا په پړق پړق د خندا ترنم. مننه. که اداګانې او ښکلا چرته آواز لري نو ستا اداګانې ترنم او ستا ښکلا ترنم. نور ښکلا یې په خپل ځای ده خو مثال نه لري د سوات د سیمې د اوبو او د هوا ترنم. ډېره مننه. نور ښکلا یې په خپل ځای ده خو مثال نه لري د سوات د سیمې د اوبو او د هوا ترنم. هغه ساعت هغه چې زه رخصتېدم بچیا هغه ستا زیل هغه ستا کریکې هغه ستا ترنم. ډېره مننه. موږ ستا کلام د بنیادمو نه په شوق اورو چې بلا څنګ وي خدای ستا کلام او ستا ترنم. ډېره زیاته مننه. موږ ستا کلام د بنیادمو نه په شوق اورو چې بلا څنګ وي خدای ستا کلام او ستا ترنم. او مقته ده چې که یتیم نه یمه سجاده خو حساس یمنو پیژنم ځکه د یتیم زړه د ژړا ترنم. ډېره مننه.
مینوالو دا و سجاد علي سجاد چې تاسو ته خوندور کلامونه واورېدل هیله ده چې خوندونه به مو ترې اخیستي وي همدې سره زموږ دا خپرونه سرته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمید الرحمن همدرد او سجاد علي سجاد ته اجازه ورکوي په لوی الله مو سپارم د خدای په امان